بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم. هيلو قران زده کوونکو ته هيله ده چې روغ او جوړ اوسئ. قران زده کوونکو بیا هم د تاسو ښوونکي زینب حمیدی تاسو د خپل د نننۍ لوست چې د ریاضي ټولګه څلورم د ریاضي مضمون څلورم ټولګه پنځم لوست دی. د تاسو موضوع عنوان څه شی دی؟ ضرب. تاسو د کتابونو دیارلسمه پاڼه تاسو راوړوئ او په دغه پاڼه کې به تاسو د خپل د نوي لوست یا نوي عنوان سره معرفي شئ. ګران زده کوونکو، څنګه چې موږ بیا هم په تېر لوستونو کې جمع، تفریق، د هغه په عمودي او افقي شکل باندې څه وکړل، یعنې د هغې حلول مو زده کړل. په دغې لوست کې موږ څه کوو؟ یعنې موږ د ضرب عملیې څه کوو په سمه توګه یا په صحیح توګه سرته رسوو. څنګه چې تاسو ګورئ پنځم لوست دی ضرب دی. بیا هم د دغې لوست لپاره د موخه څه شی دی یا هدف مو څه شی دی؟ موږ ته ویل شوي چې زده کوونکي وکړای شي د ضرب عملیه په صحیح توګه سره سرته ورسوي. ګرانو زده کوونکو، آیا تاسو پوهیږئ چې ضرب څه ته وایي؟ بلکل، څنګه چې موږ په خپلو تیرو ټولګیو کې یا په تیرو صنفونو کې هم موږ ضرب لوستی دي، موږ وویل چې د جمع لنډه طریقې ته موږ څه وایو؟ ضرب وایو. نو په همدې ډول سره اوس موږ څه کوو؟ دغه د ضرب عملیې ترسره کوو. موږ ته ویل شوي دي که چیرې وغواړئ دوه عددونه چې د یو څخه زیات رقمونه ولري په عمودي ډول ضرب کړئ. د عددونو رقمونه څنګه یو د بل لاندې لیکلی شي؟ او د ضرب عملیه څه ډول او له کوم لوري پیل کیږي؟ ګرانو زده کوونکو، څنګه چې موږ پوهیږو چې د موږ لیکل او د موږ حل د سوالونو یا د پوښتنو د کوم خوانه شروع کیږي؟ د ښي خوانه شروع کیږي. خو بعضې قوانین یا قاعدې باید موږ په نظر کې ونیسو. څنګه؟ راځئ چې دغه مثال موږ په خپله په جدا ډول سره مفصله قدم په قدم توضیح کړو او حل کړو. څنګه چې تاسو بیا هم همدغه مثال په خپله کتابچو کې ولیکئ، ویل شوي دي چې یو سلو شپږ ویشت چې کله د دولو سره ضرب شي، یعنې یو سلو شپږ ویشت ضرب دی دولسو سره ضرب کیږي. ګران زده کوونکو، موږ وویل چې ضرب په خپله د جمع لنډه طریقې ته ویل کیږي. نو په جمع کې موږ دغه عدد نومول، موږ دغه عدد ته ویل چې اجزاوي. نو دلته موږ هم وایو د ضرب لومړی جز او د ضرب دوهم جز. اوس ګرانو زده کوونکو، د دغې په حل کې د ډېر لږ توپیر سره موږ څه کوو؟ د حل کوو. څنګه چې موږ په خپلو درسونو کې یا په جامع درس کې موږ څه کول؟ موږ دغه اجزاوې یو د بل سره ټولول. خو په دې کې موږ بیا هم ضربو، یعنې که چیرته تاسو د دغې د سوالونو د حل دپاره د ضرب زبانی زده کړې ډېرې لازمې دي. موږ بیا هم لومړی څه کوو؟ دغه دوه د خپل د لومړي اجزاو ټول اعداد سره ټولوو یا یې ضربوو. کله مو چې ضرب کړل، د ضرب حاصلونه دلته لیکو. نو راځئ چې خپل لومړی قدم مخته ویسو. دوه چې کله د شپږو سره ضرب شي نو څو کیږي؟ دوه ضرب په شپږو دولس، یعنی څو دانې شپږ موږ څو دانې دوه دانې شپږ چې کله موږ جمع کړو، دا په دې معنی چې دوه ضرب د شپږو څو کیږي؟ دولس. دولس بیا هم یویزې لیکو او لسیزې دلته ټولو. همدغه دوه یویز د دوهم جز د لومړي جز یا د ضرب لومړی جز لسیز سره موږ څه کوو؟ ضربوي. یعنی په لومړی قدم کې موږ دغه دوه د شپږو سره هم ضربو، د دوو سره هم ضربو او د دریو سره هم ضربو. څنګه چې موږ ته دلته ویل شوي دي دوه ضرب د شپږو دولس، یویزې لیکو لسیزې دلته حاصل رسي. دوه ضرب د دوو سره
څلور، یعنی دوه دانی دوه چې جمع کو څو کېږي؟ څلور. څلور جمع یو پنځه، بیا هم دوه ضرب یو څو کېږي؟ دوه. په دې معنا چې مونږ څو دانې دوه لرو؟ دوه دانې ده، یو دانه دوه لرو، یو دانه دوه، بیا هم څو دانې کېږي؟ یو دانه دوه. دلته لیکو په دوهم قدم کې مونږ څه کړو؟ بیا هم مونږ خپل دغه لسیز لومړی د لومړي جز یوي سره، بیا د لسیز سره، او بیا د سلی سره ضربوو. خو چیرته لیکل کیږي؟ دا یوه خانه، یعنی دغه یویز به پرېږدو، د لسیز تر لاندې به یې مونږ لیکو. یویز پرېښودل کیږي، د لسیز تر لاندې لیکل کیږي. څنګه؟ مونږ وایو چې یو ضرب د شپږو، یو ضرب د شپږو سره څو کېږي؟ شپږ. د دوو تر لاندې نه لیکو، د پنځو تر لاندې لیکو. بس. بیا هم یو ضرب دوو څو کېږي؟ دوه. یو ضرب د یو څو کېږي؟ یو. پوه شو ګرانه زده کوونکو؟ اوس مونږ بل عدد نه لرو، نو مونږ څه کوو؟ دغه اعداد ټولوو. د دوو تر لاندې څه شی دلته؟ صفر. صفر هیڅ کومه معنی نه لري، نو څه لیکو؟ دوه. پنځه جمع شپږ یوولس، بیا هم یوی لیکو، یوی دلته حاصل رس. نو دوه جمع دوه څلور، څلور جمع یو پنځه، یو جمع صفر بیا هم یو. نو مونږ دلته اوس ویلی شو چې دغه یو زرو پنځه سوه او دولس څه کېږي؟ د زهر حاصل. ګرانو زده کوونکو، مونږ دغه نتیجه واخیستله چې یو سلو شپږ ویشت چې کله د دولسو سره ضرب شي، په دولس ضرب شي، حاصل څو کېږي؟ یو زرو پنځه سوه دولس. وپوهېدئ؟ د ضرب طریقه لږ توپیر لري د جمع سره. په همدې ډول سره مونږ بیا هم راځه چې یو بل مثال هم کار کړو، یعنې د مونږ دوهم مثال هم که مونږ چیرته کار کړو. مونږ که چیرته ووایو چې یو عدد انتخاب کړو، مونږ دغه عدد د مثال په توګه باندې څه وي؟ یو زرو دوه سوه څلور پنځوس د کوم عدد سره ضرب شي؟ اته دېرش. بیا هم لومړی مونږ څه کوو؟ دغه اته د لومړي جز د ضرب د لومړي جز ټول اعداد سره ضربو، او په ترتیب دلته لیکو. بیا د دوهم یا د لسیز چې د دوهم جز دی د ضرب، دغه مونږ د لومړي جز ټول اعداد سره ضربیږي، خو په لږ توپیر سره چې لومړی خانه به پرېښودل کیږي او د لسیز تر لاندې به لیکل کیږي. سمه ده؟ یویزه مرحله په خپله لیکو، لسیزه مرحله یوه خانه بعد د لسیزه تر لاندې لیکل کیږي، او په هماغه ترتیب مختص. نو بیا هم ګرانو زده کوونکو، مونږ څه کوو؟ لومړی دغه اته د څلورو سره ضربو، بیا د پنځو سره ضربو، بیا د دوو سره ضربو، او بیا هم د یو سره ضربو. په همدې ډول مونږ درې کله د یو څلور سره ضربو، بیا هم د پنځو سره ضربو، بیا د دوو سره ضربو، او بیا هم د دریو سره ضربو. نو اوس به تاسو انشاءالله چې پوه شوي، په خپله کتابچو کې هم دغه سوال ولیکئ، او راځئ چې اوس هم د ضرب څلور ضرب د اته دا په څه معنا؟ یعنې مونږ دغه اته څو باره باید جمع کړو؟ څلور باره جمع کوو، یا هم څلور اته باره جمع کوو. نو بیا هم د مونږ حاصل ځواب یو شی دی. مونږ وایو چې اته ضرب د څلورو څو کېږي؟ یو ضرب د څلورو، اته ضرب د څلورو کوم عدد دی؟ که مونږ یې هم دغه په جدا توګه سره دلته حل کړو، مونږ ویلی شو چې اته ضرب په یو، بیا هم اته، اته ضرب په دوه څو کېږي؟ شپاړس. یعنی اته مونږ څو ځلې ټول کړل یا جمع کړل؟ دوه ځلې. بیا هم اته ضرب د دریو، اته مو څو ځلې ټول کړل؟ درې ځلې. څو کېږي؟ څلور ویشت.
اته ضرب څلور، یعنی اته څلور ځلې مونږ ټولو چې په لنډ توګه مونږ په دا رقم لیکلی شو چې دا څو کېږي؟ مساوي په دوه دېرش. نو مونږ ولیدل دلته چې اته ضرب څلور څو شول؟ دوه دېرش. دوه لیکو دلته او درې دلته هم ټولو حاصل کې. اته ضرب پنځو، اته ضرب د پنځو بیا هم څو کېږي؟ مونږ وایو چې اته ضرب د پنځو. یعنی مونږ په لنډه توګه څه کوو؟ په هره مرحله کې په دغه وروستۍ حاصل کې مونږ اته نور هم اضافه کوو. په دوه دېرشو باندې که مونږ اته اضافه کړو دا څو کېږي؟ راځئ چې وشمېرو. درې دېرش، څلور دېرش، پنځه دېرش، شپږ دېرش، اووه دېرش، اته دېرش، نه دېرش او څلوېښت. نو دا څو کېږي؟ څلوېښت. د لنډه د ضرب زباني لنډه طریقه هم دا ده، کله چې مونږ د یو عدد سره یو نوم شروع وکړل، بیا هماغه نوموړی عدد مونږ په هره مرحله کې په وروستۍ باندې ډېروو. کله مو چې ډېر کړل، مونږ دوهم ځواب لاسته راځي. بیا هم لکه مثلا په اتو باندې چې مونږ اته ډېر کړو، شپاړس کېږي. په شپاړسو چې اته ډېر کړو، څلورویشت. په څلورویشتو چې اته ډېر کړو، دوه دېرش. په دوه دېرشو چې اته ډېر کړو، څلوېښت. نو بیا هم اته ضرب په څلور پنځو باندې څو شول؟ څلوېښت. څلوېښت ضرب درې، درې څلوېښت. درې څلوېښت درې دلته لیکل کېږي، څلور یې هم حاصل پاتې کېږي. اته ضرب دوه څو کېږي؟ شپاړس. شپاړس جمع. ګورې ګرانو زده کوونکو، کله چې مونږ دغه جمع وکړه، حاصل مونږ ورسره ټولو، حاصل نه ضربو، حاصل څه کوو؟ ټولو یې ورسره. دوه ضرب اته ضرب په دوو څو کېږي؟ شپاړس. شپاړس جمع څلور، شل. صفر چې یو ځای لیکو او لسیزې دلته هم ټولېږي. اته ضرب یو، اته. اته جمع دوه، لس. اوس ګرانو زده کوونکو، لومړی عدد مونږ د یوې جوسه د لومړي جوس ټول عدد سره ضرب کړل او په ترتیب مو ولیکل. دوهم قدم که مونږ څه کوو؟ د دغه دوهم جز لسیز عدد بیا هم د لومړي جز ټول عدد سره څه کوو؟ ضربوو یې. خو په کوم ډول یې لیکو؟ چې لومړۍ خانه یې پرېږدو او د دوهمې خانه یې د لسیزو تر لاندې لیکو. درې ضرب په څلورو، یو ضرب په څلورو، څلور. دوه ضرب په څلورو، اته. درې ضرب په څلورو، دولس. بیا هم دلته دولس لیکل کېږي او یو یې حاصل پاتې کېږي. دا حاصل مونږ کولی شو چې په جدا توګه یې دلته هم ولیکو. بیا درې ضرب په پنځو څو کېږي؟ پنځلس. پنځلس جمع یو، شپاړس. بیا هم یو یې حاصل پاتې کېږي. دوه ضرب په دریو، شپږ. شپږ جمع یو، اووه. درې ضرب په یو څو کېږي؟ درې. بله مرحله مو څه ده ګرانو زده کوونکو؟ بالکل، بله مرحله دې مونږ جمع. اوس ګرانو زده کوونکو، دوه جمع صفر، دوه دلته لاندې هیڅ عدد نشته، بیا هم خپله دوه لیکو. دوه جمع درې، پنځه. شپږ جمع صفر، شپږ. اووه جمع صفر، اووه. څنګه چې مونږ دلته ولیکل او بیا هم درې جمع یو، څلور. نو کله چې مونږ دغه یو زرو دوه سوه څلور پنځوس د اته دېرش سره ټول کړو، مونږ حاصل څو شول؟ اووه څلوېښت زره شپږ سوه او دوه پنځوس. نو ګرانو زده کوونکو، دا وو د مونږ د ضرب معرفت. یعنی بیا هم لنډیز یې تاسو ته دلته وایم، څنګه چې مونږ په ضرب کې ضرب خپله څه ته وایي؟ ضرب د جمع لنډې طریقې ته وایي. یعنی که مونږ څو اعداد ولیکو، مثلا که زه دلته ولیکم چې یو عدد که زه وغواړم چې هغه ضرب کوم، او مونږ وایو چې ضرب د جمع لنډه طریقه ده، زه دلته وایم چې مونږ هم جنس عدد، یعنی دوه جمع دوه جمع دوه جمع دوه جمع دوه، دا څو کېږي؟ دوه جمع دوه، څلور. څلور جمع دوه، شپږ. شپږ جمع دوه، اته. اته جمع دوه، لس. نو که زه ووایم چې دغه دوه څو باره د خپل ځان سره، خپل په ځان سره ټول شوی یا جمع شوی، څو ځلې؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه. پنځه واره حاصل څو شول؟ لس.
ومو لیدل ګران زده کوونکو، موږ دلته په جمع کې په اوږده طریقې باندې لیکو، خو په ضرب کې دغه جمع موږ ته څه کېږي؟ ساده کېږي او لنډه کېږي. نو دا د موږ د ضرب د لنډې سوالونه. هیله ده چې تاسو هم خپل په کورنۍ دندې په حیث باندې د ضرب زبانی حفظ به مو ښه صحیح ترسره کړی وي، او ته خپل بل لوست پورې مو پاک الله سپارمه. خدای مو مل.